د پاکستان وزیر اعظم میا محمد شہباز شریف ویلی دی چې پاکستان د آسٹریلیا سره په مختلف شعبو کې په مرسته کې اضافه کولو لپاره خواهش لري. په اسلام آباد کې د وزیر اعظم میا محمد شہباز شریف سره د آسٹریلیا ہائی کمشنر ملاقات شوی دی. په دې ملاقات کې وزیر اعظم میا محمد شہباز شریف زیاته کا چې د پاکستان د آسٹریلیا سره ډیر تاریخي دوستانه او خوشگوار تعلقات دي او پاکستان دا خواهش لري چې د آسٹریلیا سره په مختلفو شعبو کې تعاون زیات کړي. د پاکستانی کپتانو سره خپل تجربات او مهارت شریکولو لپاره دعوت هم ورکړه. په دې موقع هائی کمشنر د پاکستان سره خپل تعلقات نور هم مضبوطولو کې د آسٹریلیا د خواهش اراده ظاهره کړه او وی ویل چې هغوی د پاکستان سره په لوبو، ثقافتي میلو او په نورو شعبو کې تعلقات ښه کول غواړي او دا کوششونه به جاری وي.